لا انا مش واو واو ګټلې مې دا ځل د دې نمبر دی ګټلې مې دا زما شکار خو نه دی احمد بای خوشاله اوسې دا خو چې لانی شوی احمد زنده باد احمد بای دا لري تیسولې ولو ولو چارې سولې ولو ولو کسان راغلي سه ګب خو نه دی زنده باد زنده باد ټول میرونه یې آی لب یو یارانو لکه مشران دی خو ما ته ګوري که څه کوي دا خو دلته مړې شوې دي قسم په خدای چې په یو خپله ته مسافرو ګډ شم خو څوک ومنه بس زنده باد ابو اپاق بای خوشحاله اوسې جافلې مافلې دې نه منم جافلې دې نه منم ما نه لوبه ګټلې نشته دې جافلې مافلې شافلې خازا کوه جافلې م کوه ځه نشي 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 یک نمبر پنیشمنت دې دا دی یک نمبر یو پنیشمنت اوسې سټریکت را ته مات کرا ځه شبا میدان ته پنیشمنت کوه یک نمبر پنیشمنت دې دا دی پنیشمنت ولی ولی سټریکت را ته مات کا سټیک میک مو ور نو سټیک خو خود مات ور تا چې موږ سټیک ور مات کړی دی یک نمبر پنیشمنت دې دا ری کنه چې دوبو ډک جګ برارې دا په سر یک دیو په وخت په بودريږي دا نه کیږي دا نه کیږي ولی نه کیږي ولی نه کیږي څنګه به جګ راړم هغه په ټوله توی شي خځه پاس او دډا په راتلو پورې په وخت پودريږي شابه په وخت پودريږي خو په باندې کې دی دویم نمبر کورس دویم نمبر کورسې په سر کا او دریم نمبر دا پوزه ځان نه ټوله سره کا پوزه پورا ټول سره کو او د سترګو نه مغشینه د شي تاوکا ځان ځان دغه ساده ک چولې ځان نه ساده ک چې دلته ځا باندې ماشومان یو یارو ما چې وته موده شه دا بره پسې د شپې راځي دا سي د ځان نه ساده ک تاوکا سترګو نه لګه تاوکا شینه تاوکا هنه نشی گٹی بیا مرګرو ډبل ټیپ راتی دي کې نشی گٹی ګټا په ګټا لوبا نشی گٹی شیر ګز ډبل ټیپ ان لایف شیر ډبل ټیپ ان نشی په ډبل ټیپ کوي ته شیر ډبل ټیپ کوي یو ګول پکې خیر دیولې یو ګول دی ډبل ټیپ کوي آی لوف یو آی لوف یو ټو ډبل ټیپ ان لایف شیر ورا سابه سم په پیری تاریکا پرې دی نه ګیره کې خچ یو 40 پنیشمنت کم اس کم چډیر نه چې یو 40 پنیشمنت یې خور کو کنه مینو په خیر علی مینو اره مینو ما ته ګپ ټینګ شروع وکړه مینو څنګه پنیشمنت عبدول ورسه وزارا زړګو او زړګو مرګه زړګو لړکه یو ګول ډبل لا کولو شو ډبل لا کولو شو ډبل کې یو دوت مبلس لس ګول لړکه ډبل کې ډبل لو بس ما ستاره دې سم ګټه پکړه دا یو دوه درې درې ګول نه راکې بس لیول ور رسیدې دې دبل راغې اوس لری کم لری کا زاوس لری کا او داوتا خان عجیزا او چا دې اوسې خان عجیزا خان دبل کې عجیزا او خان عجیزا ماشاءالله زلمیا الله هم خوشاله وباد لره ورونو پاک پروردګارم خوشاله لره ابو اپاکا الله ری جنتی کا رورا داود بھائی پاک پروردگارم دوار جہان خشتکا نادانا ٹول اللہ او بخا نادانا اللہ دی او بخا دوار جہان دی خشتکا ابو پاک بھائی اللہ پاک تی مر مغفرتو کو اللہ دا قبر دا زابو سا تتا خو زمونگا یا جوڑا کلا لالا دی لالا چار شمانو چار شما خو خوی آتا غالم قربان شم داوتا خوشحال اوسی الله پاک دی ابو اباقا دا قبر دا عذاب وسات الله دی دوال جهان خشته ک الله دی دی بدلی یو پټری پل درکی روس صلی الله الله پاک خړی را مزدوری درکی رورا الله دی سم اړی را مزدوری تاله درکی او ټایګر اړی را مننا مرګرو دا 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 ابو اباقا او داوود بای دا دا پالو کې لګواله کنه پالو یې کې دا دوال پالو کې واله داوت لا یو راځي راشه لا یو راشه ورګه یو شیبه باد براشه نو موته و مقابله بیا وکړو دا کم ځای دی دا خو ډېرې ده کنه ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ ما پرې دی حبيبي مړه بس مولا اعظم کې بازارې ما کوچې با
ورسوي حبيبي كم تو دبي دا زنا نه خوري را خپرا دي ما نه بن کړو تا ودا کې را باندې پر شيو کړی وو سما نمبر دي څوک پراش دي ته دا پته نه لګي چې پیکه روس ته زله کړه په شکل درو د نور روس ته په سړي ګرمه کې راغی جو ما سره چراشی بیا به ټیکی ځا ما سره چراشی بیا به ټیکی داوتا ابو اپاق پالو کې واله رورا وګوره گیفتنګ نه رورا او درز دروز دی غړ غوبل شوی دی خو نادان بای دی ابو اپاق تی دا داوت تی الله خوشاله و باد لره جنتیان شه رورا الله مشتکا الله خاده و باد لره زه خو نه کوم پنیشمنت نور زنانه دی وار پار خطا کوي ولی باندې کې ولی باندې کې نه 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 زه نور ځاسه غپت شي نه کې پنګ ولی خفه شي زه پنیشمنت لره غلی هم دلته سا ولی دا پرون نه پنیشمنت ولا غلو ما چې دا تازه خراب کړو ما وا ما ته کینو نه غوړې واستاده دا څه پرون خو زه تا ما جګر را تا کینو نه غوړې ودارې وګا چا پکې اوسه مشتا توبه وایا 1 نمبر پر एक नंबर पनिशमेंट दारी का ना पसार बा अंडा बमाते पसारो दो नंबर पनिशमेंट दारी तुम्हारे नुकसान वाले राखे पर उन्हें अंडा ला ही दे पड़ता था दा बरेजान ले पकड़े हुआ करना खुदे ने एक बात ने रोल दास स्कान ना होने वाला हो पास मख्त पागी खाली रो बेदा और पूरा ये सिद्ध करा रहा ना पूरा खुरे पास ना जिसे सार पास दम दी दी की ऊंचा शिवा نو داګه کې بریخي وکنه پرج دې کسه بالا داګه کې بریخي وکنه پرج کې موجه شي انډه چې یو ځل کھلاو شي بیا وته شي دویم نمبر پنیشمنت داري په وخت په بودريږي په وخت په ځ چې تاله ګستړې کوم مال مزارا کوي اوکې دریم او دریم نمبر پنیشمنت داري په سر کې و پودر اچي ماسه کې پودر دی او دا موږ نشي د شیمپو تاوان را کړو پرونه نه شیمپو ته پاتې شو چې ته پودر یې انو چت کړې دي هغه وړې دا دا تاوان نو هزا دریم پنیشمنت چینج کړه دا شیم دغه والا پودر نشته دی والله چې نشته چور مې درته لاس چک لاس پیری تا ورا تا وشار سي لاس پیری چینج مې کړه لاس پیری چکر یو ها سر د باندې باقي ګرځو ما سر په مې سر لا ګرځولې دي اګه نه ورځي دا وته اګه نه کوي دا وای ډانس نه کوم دا وای ډانسونو مانسونو پنیشمنت نه چلېبي جلی کا جلی کا پړ جلی کا پړ ابو اپاکه جلی کا پړ دا څه شي هلی هلیکاپټر جوړ شه هلیکاپټر جوړ شه شابا اماله درې پنې څنګه هلیکاپټر ته سازو ما منټه راکړي خا یو په مانی را پاوډر بات خپا یو په درېږي ځان ته خو اعلان دی باندې خنه لیخي ریلی گایز ډبل کلا کوي ډبل د خپل خولان دی پسنه لیخي کنه گایز ډبل کلا کوي ډبل لا په کور زو نه پیړه ده کپدې دې اسماعیل ماما یو ډې ته اوټیز بری دې دي ورته بیا مې دې ګټه دې دا نو به بیا ګټه دې دا بیا مې ګټه دې بیا یار زنده باد جوړ مو شما آی لوف یو دا زما ګوراو بیا به ګټلې دا داوود بھائی او ابو اپا کله لري خوشاله کا مور وته پکاره شو نه دا بیا له کمره دا ورسبه زنده باد سات بھائی ابو اپا خوشاله اوسه لري جنتی کا لای د دې بدلې یو په دوه در کې داوود بھائی ابو اپا بھائی اللهم خوشاله و باد لره ورسبه شیم ور رسول نشی گټی ثانک یو کا باز پرې ده یارانو با ثانک یو باز بلګه بو سره کا ګپره یو پنشمنت پوتو کیس خبر نه باز
طارق شيرة، طارق شاه، أبو أباق أو داود باي. أودريك أودريك إيش خبرنا أنا؟ بس نور طوان بمكة. أسم لو بغاتا بغاتا بل بل كي بو سرا كاغو بل كي بل كي اسم نشي كولي ستور ما مخا مخ نرا كي يغا بنا كي باكي سنايب وايب ما كنشتا دي ولي با كنشتا ار سبا كي جائز دي مون خدا سنايبون عادت يوا اسكي وعليكم السلام نو بروبلم نو بروبلم واو واو يا الكبير واو دبل تيب كوي دبل تيب كوي دبل تيب كوي دبل تيب كوي یو دوا د خیر بو کو پا پاس گیم کې با سنایپ کړی وی آ وا وا فایل کلوز وعلیکم السلام پړوم بی گیم کې دی سنایپ کړی دی پړوم بی گیم کې کړی دی نه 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 ما وته پنیشمنت پړوم باندې کې هیڅ نو کړی سنایپ ما په ټوله تا ته فرنٹ نه سکور در کړی وړوم باندې ګیم نو کو په وینینګ مان دی وو ار سب کې جیز دی ګوره گیم دی دې ار سب جیز دی نو پرابلم نو پرابلم جیز دی پکې کاوا دای دا یو جنگ دی او جنگ کې ارس جیزی اوکے نو پرابلم او کنه دا اوتا مرګر ابو اپاک ټول پانو کې او داوود بای پانو کې والے ویلکم کاش ډبل ټیپ ما پرې دی ډبل ټیپ ما پرې دی ډبل ټیپ ما پرې دی ما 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 خو دې پنیشمنت ولا به نه بای نو دې لوک اٹ ان دی اینڈ جنگ کې مړی کی او جنگ کې خو مړی کی دا خو سینه چې خلاصیم کې یو پکې وجری خدای ری خیر وکینو ثانک یو شیر قربان دې شه موقع با ستاړم باندې پنیشمنت یو میسج نه ګوري ګورما ستاړم باندې پنیشمنت ډراړا سر کې ماته کډوله وختو کیو لګو ستا دویم پنیشمنت دا پوزا دې ټوله تورا کا دستر کې دې تورې کا او دریم ستا دریم پنیشمنت ستا دریم پنیشمنت ستا دریم چرګانو پسې وبندې وای ما یو چرګا په کیو نیسم ما یو چرګا په کیو نیسم نه ول ونې سره ون خاله چټي اخره ور دا چرګانو کې به یو رانی سما نه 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 شابه پنیشمنت کوه پاستا ثانک یو شپک پرې زموږ د کور لیک تباخیر اورما